2022 نړیوال جام ته د افغان لوبډلې په 15 کسیزه لوبډله خبرې کوو. له دې وړاندې مو په ټاپ آرډر، میډل او ارلانډورانو خبرې کړي. د ارلانډورانو یو برخه کې مو په عظمت الله او مرزي او محمد نبي خبرې وکړې. دوهمې برخې لپاره قیس احمد او راشد خان دي. له دې وروسته به بیا په بالینګ برخه خبرې کوو چې هلته څو نور لوبغاړي دي، د هغوی په کارکردګۍ او د هغوی هلته په ښه ثابتېدو به خبرې وکړو. سلامونه، زه نصرت الله نصرت یم. خپرونه کې را سره اجازه احمد مراد دی. تاسو مو ملتیا وکړئ. مراد صاحب ستړي مشي خپرونې ته. مننه نصرت صاحب. مراد صاحب که فایل وکړو دواړه وایي چې څومره به ضرور به چې قیس او راشد دي دواړه په یوه ورځ یوه میاشت کې ولوبېږي. نصرت صاحب، راشد خان خو داسې یو لوبغاړی دی چې ټوله دنیا کې که مونږ وګورو چې هر څومره کرکټ ټیمونه دي، هر څومره لوبغاړي دي، نو دې پکې خپل یو خاص مقام جوړ کړی دی. او داسې لوبډله نشته دی په دنیا کرکټ په دنیا کې کوي چې مونږ راشد خان ته ضرورت نه لرو یا په خپله لوبډله کې نه غواړو. نو راشد ته خو په هر حالت کې په هر فارمټ کې چې دی ضرورت لیدل کېږي. اوسني شرایطو کې چې زموږ کوم بالینګ دی، د ورلد کپ لپاره کوم سپین ډیپارټمنټ لرو، فکر نه کوم چې قیس او راشد دواړو ته دی ډیر ضرورت وسي چې یو ځای ولوبېږي. نو دومره اړینه نه ده چې دواړه اوسي. قیس یا از ا بیک اپ بولر وته اخیستی دی، شاید هغه ډیر مهم میچونه چې نه یو میچ دوه کې ورته چانس هم ورکړي، خو نور راشد خان به په ټیم کې اوسي. پایله د راشد نه کوم. مراد صاحب، راشد د افغانستان کرکټ یادېږي، نو راشد شاید سر کې راځي شي، نور لیجنډ بم وي، خو راشد شاید لومړی آپشن وي چې د خلکو ذهن ته راځي. که لیګ بریکران یادېږي، نو راشد اتمن پکې یادېږي. که د وس د پاره د آی پی ایل ګجرات ټیم یادېږي، نو راشد حتمن ورسره یادېږي. خبره پر راشد کو، د راشد بیټنګ ته ورځو. کوم اړخونه به وي چې په 2022 نړیوال جام کې راشد هغه څه کمالات لري په خپل بیټ کې، مثبت اړخونه چې د لوبډلې لپاره که ضرورت شي دی به سکور وکړي شي؟ نصرت صاحب، د راشد چې څومره تعریف صفت وشي هغه به کم وي. ډېر یو پیاوړی لوبغاړی دی، خو دا هم یو حقیقت دی. دا نن چې کوم ځوانان دي، که هغه راشد دی، که هغه مجید دی، که هغه قیس دی، یا نور ځوانان چې ځلیږي، دا هغه د پخوانو لوبغاړو برکت دی. هغه وخت زموږ لوبې په تلویزیونونو باندې نه وي، مالي امکانات نه، په ډیرو سختو کې، په ډیرو مشکلاتو کې، چې دغه لوبغاړو څخه یو محمد نبي هم په دې فعلاً سکواډ کې شته دی، چې دوی ډېرې سختې لیدلې د افغانستان لپاره. دوی دا د افغانستان نوم په کرکټ کې ځای کړلو. د هغې نه وروسته چې دا اوسني لوبغاړي د هغوی په نقشو قدم باندې روان دي، دوی هم د افغانستان پرچم په ټوله دنیا کې چې دی رپي او د وطن نوم روښانه کوي. خو د هغوی قربانیانې باید هم هېرې نه شي، او راشد نه باید هم کوم کریډیټ وانخیستل شي. دا ټول د راشد هغه محنت دی، خواري ده، د مینوالو دعاګانې دي چې راشد ځان دې مقام او دې ځای ته رسولی دی. راشد خان چې دی تر اوسه پورې نصرت صاحب 322 شلوریزه لوبې کړي دي، چې هغه بین المللي لوبې، کوم لیګز میچونه کړي، داخلي کرکټ کې کړي دي، چې د بیټنګ په برخه کې 1603 منډې جوړې کړي دي، چې تقریبا 1407 سره د بیټنګ او 1545 سټرایک ریټ سره. ور سره خوا کې په همدا 322 میچونو کې راشد خان 1618 لوبغاړي اوټ کړي دي، چې ډېر اقتصادي بولینګ کړی دی، چې 6.3 اکونومي او 18.9 او 7 سره د بولینګ. چې د دې کوم سټیټس دي یا کوم ریکارډ په شلوریزه کرکټ کې دا بهترین دی. بولینګ خو بیخي آوټسټینډینګ دی. او ور سره خوا کې په بیټنګ کې هم چې دی زیات وخت دی په مهم وخت کې د ملي لوبډلې لپاره، خپل فرانچایز کرکټ لپاره چې دی منډې هم جوړې کړې دي. نصرت صاحب، د راشد بیټنګ ته کرا شو، مثبت نقاط لري، غټ شاټونو وړتیا او صلاحیت لري چې یعنی کولی شي تیزې منډې جوړې کړي. ور سره خوا کې انوویټیو شاټس لري. که مونږ وګورو د راشد ډېر نوي نوي شاټونه وهي، هغه چې دی هلیکاپټر شاټ وهي، ډېر قوي فلیک وهي په اف سټمپ باندې چې دی، یا سیده ډراوند د ګراوند چې دی سټریټ، ډیر ښه انوویټیو نوي نوي شاټونه وهي. دا چې دی هم یو سترونګ پوینټ دی. لیک سټمپ ایریا ته چې دی، د دې بیټنګ زون چې دی هغه په لیک سټمپ دی، هغه د فاین لیک، سکوير لیک، میډ وکټ او لانګ اون، دغه ریجن کې چې دی فلیک شاټ ډیر ښه وهي.
ځکه دا ډیر ریسټ پلیر دی. ریسټ پلیر چې کوم پلیر باټم هاند سره د دیزی کلاین نه ډیر مضبوطی، نو هغه ته ریسټ پلیر وایي. دا چې د دې خپل مړوندونو زور باندې د خپل شاټونه وهي. پول شاټ زیاتره وخت چې د بیټسمنان دا ټارګټ کوي، خو یو څه چې د خواله پکې راوستي دی په پول او کټ شاټ کې هم چې دی فازوالران چې دی لوبي د دې د بیټنګ خلو به فازبالران نسبت د سپینران نه په فازبالران باندې ډیر شاټونه لري. کاغه موږ ګورو پیډل سویپ د دیو ګورو یا د دې سلوګ ګورو، نو دای چې دی ډیر قوي دی. نسخه سه په اخیرانی اورونو کې د دې بیټنګ چې دی ختمه مېدلی شي. یعنی دا یو مهمه خبر ده چې کله فینیش کیږي د اننګز، راشد سره دا کوالټی شته دی چې تر څو په دې برخه کې هم د لوبډلې لپاره ښه ثابت شي. مراد صاحب کو ورستی کې ولیدل شي د افغان لوبډلې د 20 فارمټ لپاره او د وانډیا که هم یاد کو ډیر تکیه پر راشد وچ پینش وکړي. آیا د راشد کوم شاټونه چې تا یاد کړه، د کوم خواري، د کوم مهنت چې تا یاد کړه څه وي؟ د دې باوجود نور کوم څه دي چې نشي کېدلی ډېر وخت دی کامیاب نه کولی دل شي؟ ډېر وخت دی په اول بالم سوځيږي، هڅه کوي چې شارټ پسې لاړ شي یا کیچ یا هم بول شي. کوم منفي نکات دي چې د تر اوسه پورې د یو ښه فینیشر رول نه دی لوبولی؟ لوبوي خپل وخت باندې کړی دی، خو چې کله ډېر ورته ضرورت هغه ورځ بیا ونه شي. نصرت صاحب زه بل ته وایم چې راشد موږ ته اول په بولینګ کې پکار دی. راشد از بولر افغانستان ته ډیر ضرورت لري، کرکټ کې ته ډیر ضرورت لري، بیا وروسته د بیټینګ په ډیپارټمنټ کې. زما په نظر راشد نه د فینیشر کار باید وانه خستل شي. موږ باید خپل یو فینیشر ولرو. راشد موږ سره یو بیک اپ آپشن دی. د راشد رنزونه د زیات وخت افغانستان ځان ته بونس حساب کې ودی و چې راشد موږ ته کم رنزونه وکړل. دا چې موږ چیرته چیسینګ کوو، نو د میش ګټلو کې په کار راځي. که چیرې اول بیټینګ د خټ ټارګټ په سیټ کولو کې موږ سره په کار راځي، نو که موږ مشخصا پر راشد هر وخت دا پرېشر راولو، راشد ته وایو چې تبا حتمان هر میچ کې فینیش کې، نو دا به په دې باندې یو څه منفي تاثیرات ولري. د دې په بالینګ باندې به مولري به به په بیټینګ هم ولري. راشد باید موږ فری پریدو. کله چې کولای شو کوي زموږ ویکټ زر لاړ شي، دا په دریم سلور مې لا پنځم پوزیشن باندې موږ دا راخته کو. راشد موږ ترنزونه کولای شي مهم وخت کې، او کنه نو باید راشد ته چې دی لږ هغه سپیس هغه ځای په ټیم کې ورکړل شي، تر څو چې دی از ا بولر زیات موږ ته راشد په کار دی. غټ میچ وینر دی. د دې هغه د بیټینګ کمزوري نه کزو وایم. نصرت صاحب فرنٹ فوټ بیټینګ دی، یعنی په بیک فوټ باندې ډیر ښه دی. موږ ګورو ته شاته په خي باندې چې ډیر کم شاټونه لګيږي، سترونګ زون دی. نو مخ په خینه چې ډیر کمزور دی، ځکه بال ډیر ډرایو کوي نه، فرنٹ فوټ ته ناراضي، دغه په کې کمزوري ده. بال چې نسفسه په پیس سره چې کله بال بونس شي دی ته، ما ویل زیاتره وخت چې دی بیټسمن بولران دا ټارګټ کوي چې دی ته چې دی شارټ پیچ یا بونسر وکي. چې موږ ګورو اوس خو 20 کرکټ کې بول رانی لنډي په ټاپ ایج کې بالرانو پیسم زیات دی. ټاپ ایج کې هم چکی شر یا شپږیزی راشد وهلی دي، خو بیا هم د دین الګ کمزور دی تر څو په دې باندې کارو کې. بل چې د نصرت صاحب خپل هم یو سپینر دی، خو زیات وخت د لیک سپینرانو په خلاف یا لیفت هم سپینرانو په خلاف خنه ثابتېږي په بیټینګ کې. کومګه وګورو د دوی په خلاف یو څه کمزوریاں لري. ما مخکې مواله چې د اف سټم چې کوم ډرایوونه دي یا کوم شاټونه دي، د اف سټم ایریان لږ کمزور دی. یعنی بالران کولای شي چې د اف سټم وایډ سره چې دا کوم لاین دی دغه وته ټارګټ کې او په اف سټم ته بالینګ وکي. خو بیا هم راشد نه چې موږ دا توقع نه کوو چې دا د سلیزي جوړي کی په مهم وخت چې دا موږ د 15 شل ډیر شنزونه مو کی، او د سره هغه کوم انوویټیو بیټینګ دی لږ په شارټ سلیکشن باندې کارو کې، نو دا کولای شي ډیر ختم هم شي د افغانستان لپاره. مراد صاحب ورف د بالینګ ته هغه بال چې تر ډیره پورې د راج کې په شلوریز کوم لیګونه چې د افغان لوبډلې لپاره ډیر نور څه څه لتون دي، کوم برخې دي چې راشد دومره پیاوړی دی او راشد هر چا په نوم دی او راشد هر لیګ هغه لومړی کوم نرخ چې دی هغه پر راشد باندې کېښودل کیږي؟ ډاکټر صاحب راشد د بولینګ چې څومره تعریف او صفت کو، دا به هم کمای دا واقعیت دی چې د دنیا بهترین لیګ بریکر دی نن سبا کرکټ کې، او د ډیرو ځوانانو لپاره چې دی دا یو رول ماډل هم دی. هغه په افغانستان کې، هغه نور دنیا وال کرکټ کې.
راشد چې ډیر کامیابی ده، دې سره چې د ویریشنز یا ورایټیانی دا وسره بهترینه دي. دواړو طرف ته دی بال بریک کیږي، لیگ بریک لري، ګوګلی بال لري، ورسره خوا کې فلیپر کولای شي، سلایډر کولای شي، چې دا هغه ورایټیانی دي چې سیده پاتې کیږي، یو څه بونس کی اکسترا بونس حاصلې په بولینګ کې. نو دا د راشد چې دی، دا ورایټی چې ده، دا چې دی غټه کامیابی ده. د دې دغه د بولینګ اکشن نصرت صاحب ډیر د سینې یونیک دی. نوي بیټسمنان ته ډیر مشکلی چې د دې بولینګ جج کی، د دې اکشن، د دې هغه ریلیز، د بولینګ چې دی، چې دا کوم ځینا بول ریلیز کوي، د دې هغه ګوګلی جج کول، د دې لیک بریک جج کول، یا بل ورایټی. نو اکشن هم دې سره چې دی ډیر کومک کوي. نصرت صاحب کو ګورو مینټلی چې دی ډیر سترونګ دی، یعنی که هر څومره خلو غاړي په خلاف باندې دا بالینګ کوي، نو دا په ځان باندې دا اعتماد لري چې دا وټولی شي. یعنی د دنیا د سه بهترینه لوبغاړی نه دی پاتې چې راشد دا غي وکټ نه وي اخیستی، که هغه په آی پی ایل کې، که هغه په انټرنیشنل کرکټ کې. صحیح ده، کرکټ د بازي وخت بچ دی، هغه لوبغاړی هم پر راشد باندې قوي شوی، خو زیاتره وخت چې دی کامیابی چې دی راشد حاصله کړې ده. د دې بل سترونګ پوینټ چې دی نصرت صاحب، وکټ ټیکر پلس اکونومیکل بولر دی، یعنی هم وکټ یې تاخلي، هم اقتصادي بولینګ کوي. یعنی چې په شل اوریز کرکټ کې یو بالر سلور اورونه او کې هغه د شپږ یا شپږ نیم اکونومي سره د لوبډلې د پاره هر وخت بولینګ کوي، ډیر کم وخت سي چې د زیات رنزونه ورکي. نو دا د دې ډیر یو غټ پلس پوینت دی، د دې وجه چې د دې ډیماند په دنیاي کرکټ کې ډیر زیات دی. د هر کنډیشن بولر دی نصرت صاحب، مونږ دا ویلې شو هغه ایشین کنډیشن دي، هغه انګلیش کنډیشن دي، هغه افریقن کنډیشن دي، هغه آسترالین کنډیشن دي. دا کولای شي چې په هر کنډیشنز کې چې دا بولینګ وکي، ځکه چې دي کې دواړه خصوصیت شام وکټ اخلي هم اقتصادي دي. که بعضي کنډیشنز دي لپاره ډیر د دې لپاره مدن اوسې چې دا وکټي وخت خوالته، چې دا یو څه به اقتصادي بولینګ هم دا کولای شي که وکټي وانخلي. نصرت صاحب د دې لاین او لین ډیر اکیوریټ دی، دا په کولای شي چې حتی په 20 کرکټ کې بالر ته سلور بالا په یو لاین او لین سره وکي، بل بال چې دی خپل ویریشن نه کار واخلي، هغه دوکه کې اوټ کی، چې دا چې د دې ډیر یو قوي پوینت دی. نصرت صاحب د راشد خان یو بل کوالټي چې دا ډیر کول ان کام پلیر دی، چې نن سبا کرکټ کې لوبغاړي ډیر کرکټ کې ډیر پرېشر پی وی، نو دا چې ډېر احساساتي کیږي نه، د غټي حوصلې خاوند دی، چې دا هم د دې خپل کرکټ ته ډېر په ګټه دی، هم د افغانستان کرکټ ته چې دی د سلو غاړي ځکه کم پیدا کیږي. نصرت صاحب د دې بل کوالټي دا ډېر یو غټ میچ وینر دی راشد، موږ ګورو ځکه د دې ډیماند هم زیات دی، کاغه د بولینګ ډیپارټمنټ شي، کاغه د بیټینګ ډیپارټمنټ شي، کاغه د فیلډینګ ډیپارټمنټ شي، کاغه د دې فټنس شي، نو ځکه لوبډلې دا ډیر زیات خوښي، چې حتی د هندستان هربجن سنگ ورته دا آفر کړی چې زه ته د هندستان سټیزنشپ اخلم او راځه هندستان ته ولوبېږه. نو هر لوبغاړي یا لوبډله دا غواړي چې راشد له ځان سره یو ولري. بل د دې کوالټي چې دا نصرت صاحب آل فارمیټ بولر دی، یعنی راشد یوازې د سند چې په شل اوریزه کرکټ کې ځلېدلې، 500 اوریزه کې ځلېدلې، په ټیسټ کرکټ کې ځلېدلې دی، نو هر فارمیټ کې چې دی دا بولینګ کولای شي او د لوبډلې لپاره چې دی میچونه ګټلای شي. نو نصرت صاحب د دې چې دی هغه مثبت نقاط نورم ډیر زیات دي، که موږ تاسو به چیرته وغږیږو، راشد چې دی تعریف محتاج نه دی، داسې یو لوبغاړی دی ډیر زیات دي. خدای هغه مهم او ډیر غټ نقطې چې ما د لیدونکو سره شریکې کړلې. مراد صاحب د راشد پاړه ویل کېږي چې ډیر زیات لوبيږي، ډیر زیات ستړی دی، هر لیک تزي ځنه نور ډیر مسائل دي. که تاسو تفصیلي وغږیږي د بالینګ کوم هغه نکات دي چې هڅه کیږي کله کله ځنې بیټسمنان اور باندې سکور پی راځي، کولی دل شي پوره سوی کې کاربین کې یو میچ کې اور باندې سلوي خپل بر سکور راغلی ډیر وخت نور هغه څه کوي، تاسو رته چې کمزوري برخې دي چې باید پرې کار وکړي او تاسو منوال ته وایي. نصرت صاحب دا خبره د دې یادونه مونږ تاسو سو دا فکر ده، خصوصا ما په دې خبره زیات هر وخت ویل دي چې راشد ډیر زیات کرکټ کوي، او دا واقعیت هم ده. د راشد چې د کوم سټانډرډ پلیئر ده، سره کم یو لوبغاړی ده چې ټول دنیا کې نوم لري، دا وایي دومره کرکټونه کې د خپل سټانډرډ مطابق هر یو لیګ کې ضرورت نشته چې راشد تر سو پارټیسیپیټ کوي، هغه کې برخه واخلي، هغه د دنیا بهترین لیګونه کې بیک بای شوی، هغه آی پی ایل وي، پی سی ایل هم تر اوسه اندازه پورې چې خلوب غاړي پکې لوبیږي،
په بده ځایونو کې کراشد چیرې ولوبېږي، دا به د هغې لپاره هم ګټه وي. آرام ته ضرورت لري چې هم منټلي دا آماده اوسي، هم فزیکلي اوسي. اوس خو ځواني ده، په دې وخت کې دی بیا چې عمر زیاتېږي او نان سټاپ کرکټ چې کوم لوبغاړي کوي، بیا هغوی خدای مکړه انجري وته پیدا کېږي، خوږېږي، نو بیا چې نشي کولای تر څو د افغانستان لپاره یو ښه او بهترین او غټ کریر ولري. مونږ راشد اول د افغانستان لپاره غواړو چې د افغانستان لپاره لوبي وګټي او وځلېږي بیا د نور دنیا کرکټ لپاره. د دې د بولینګ ډېرې ضعیفه نقطې نه لري نصر صاحب، چې واقعیت وایو یو څو نقطو ته زه اشاره کوم. نوي بول سره ډېر مؤثر او تاثیرناک نه ثابتېږي نسبت که چیرته یو څو وروسته راشي، یا که مونږ وګورو محمد نبی یا مجیب په نوي بال سره پاور پلی کې ډېر بهترینه بولینګ کولی شي، خو راشد به دغه کوالټي زیات تر زیاته حده نه لري، ځکه نیوی بال باندې لیک بریک بولر ته کنټرول هم سخت دی. دا هم باید ومنو واقعیت دی. په نیوی بال باندې هغه تاثیر لږ کم دی. هغه بیټسمینان نصرت صاحب چې ډیر ښه فوټ ورک لري، ډیر ښه فوټ ورک لري، نو راشد ټارګټ کولای شي. یعنی مونږه ای بی ډی ویلیرز لیدلی او چې هغه په یو ور کې څلور شپږیزي وهلې په راشد باندې، یا هغه لوبغاړي چې د قدمونو استعمال فیډ باندې ډیر تیز دوسی، یا هغه بیټسمنان چې سویپ شاټونه ځان سره قوي لري، نو کولای شي چې راشد دغه کې ټارګټ کړي. بل چې د اول وختونو کې راشد چپ بیټسمنانو په خلاف هم ډیر ښه بولینګ کولو، اخي بیټسمنانو په خلاف ښه ورخه بولینګ کړی دی، نو چپ لاس بیټسمنانو په خلاف اوس هغه سي نه ځلېږي چې دغه سویلته دي. دغه ولادت دا چې دا ډیر زیات کرکټ کوي، ډیر لوبغاړو سره دا لوبيږي، هغه چې دی اوس په شي چې راشد په کومه طریقه باندې ولوبي. بل چې دی اوس خو په هر لوبډله کې ویډیو انالیسټ دی، زیاتې کمرې په میدان کې لګېدلې اوسي، نو د هر لوبغاړي لپاره بیل پلان جوړېږي. هر یو ټیم کې هر لوبغاړي ته رول ورکول کېږي چې د مخالف لوبډلې کم بولر به ته ټارګټ کړي. هر بیټسمن خپل وظیفه لري، نو اوس چې دی چپ بیټسمنان زیاتره کوشش کوي چې راشد باندې ریورس سویپ شاټونه یا سلوک شاټونه چې دی وایي تر څو د هغه لاین او لین چې دی خراب کړي. نصر صاحب بل د دې په بولینګ کوم ګور د دې هغه اکشن چې دی، یا د بولینګ سپیډ چې دی، زیات وخت چې دی دا تیز بولینګ کوي، یعنی په تیز سپیډ سره کو ګورو د نوي او د سلو ترمنز کیلومتر پر هاور چې دی، د نوي او د سلو ترمنز په دې کې چې دی بولینګ زیات کوي، نو بعضی وخت دا هم د راشد لپاره چې دی یو سردر جوړیږي، ځکه پیس فیډیشن په بولینګ کې ډیر زیات مهم دی. باید یو لوبغاړی یو بالر په نن سبا کرکټ کې پیس فیډیشن باندې ډیر کارو کې درسو بیټسمنان چې دی په دې ونه توانیږي د هغې بال جج، نو دا هغه واړه نقاط دي چې راشد په کارو کې ان شاء الله نور به بهتره شي. قیس یاد کوي ویل کېږي چې د قیس او د راشد رول شاید یو ډول اوسي، د دوی بالینګ اکشن، د دوی بیټنګ چې په کوم لیول دی. دا چې پر راشد باندې تفصیلي وغږېدو، غواړم چې د قیس په مثبت او منفي نکات د بیټنګ دواړه راته په یوه پوښتنه کې ځواب کړئ. نصر صاحب، قیس احمد چې هم یو ځوان لوبغاړی دی په 19 کلنانو کې د افغانستان لوبېدلی دی، د دنیا مختلف لیګونو کې ولوبېدو، آی پی ایل ته لا نه دی تللی خو نور ښه لیګونو کې ښه ځلېدلی دی. چې قیس هم یو 14 شل اوریزه لوبې کړې دي، چې دا زیاتې لوبې دي، په دې عمر باندې دومره اکسپیرینس، دا ډېره بهترینه خبر ده چې په دې کې 512 رنزونه جوړ کړي دي، د 11.6 او 7 سره او 103.1 سټرایک ریټ سره. بیا په همدې 111 میچونو کې 115 لوبغاړي اوټ کړي دي، چې دا نورم اوټستانډینګ پرفارمنس دی از الیک بریک بولر، چې د و اکونومي سره د هم یو اقتصادي بولینګ دی، چې یو بولر ورنځه پاره ورکی ورکی په شلوري ز کرکټ کې او وکټ هم دومره اخلي، او یو شاشاری اته د بولینګ او صد دی. نصر صاحب، د قیس تلویزیون په پرده باندې نړیوالې لوبې زیاتې نه دي کړې تر اوسه پورې، چې په 2 شل اوریز لوبو کې لوبېدلې دی. بیټنګ کې چې دی زب په عمومیاتو کې د بیټنګ وایم، غټ شاټونو ورتیا لري، ځوان دی، سټرایک روټیشن کې چې دی خدای کول دی چې سنگل ډبل گیم هم کی ضرورت دی وته، خو په بیټنګ کې علاوه زیات کار پکا دی تر څو د راشد لیول ته ورسیږي. نو په بیټنګ کې ځوان دی، باید ډیره خواري وکړي یا تر څو خپل فټ ورک چې دی صحیح کی، هغه کوم خبالرانو په خلاف باندې چې بیا د مخامخ کیږي هغه وته سلو بالونه کوي، یور کرلین کې شارټ پیچ کوي، نو ټولو ته ځان آماده کی. اوس د قیس په بیټنګ کې ډیره تفسیر موږ تاسو ته نشو کولای، ځوان دی، خپل خواري کوي، خدای او نور به ان شاء الله انده کې خوشي. دا چې قیس تړيره مو کا برابرېږي نه په نړیوال لیک کې، د قیس په شان چې کوم رول لوبوي، راشد تړير وخت چې
د لوبډلې وایس کپتان په ګجرات کې ورته چانس برابر دو. بعضی وخت په بیگ باش کې بده باندې اعتماد کړي چې بیټ وکړي، کایسته تر ډیره نه برابرېږي. نو زو راسن د بالینګ باندې خبرې کوو. او وای چې د بالینګ مثبت اړخونه کوم یو دي، کوم څه دي چې کایس کا چرته په دغه نړیوال جام کې لوبیږي هم ډیر به مثبت ثابت شي. نصرت صاحب خاص چې دا هم د ویرایټیز یا ویریشن نه برخمن لوبغاړی دی، داسې بولر دی چې هم ګوګلی کولای شي، هم لیګ بریک کولای شي، ورسره خوا کې چې موږ لیدلی دي سیمه په هغه کویک ډیلیوري چې دا په سیم باندې یا بلاکر یا چې دی حتی شارټ پیچ دا هم کوي. چې دا ټولې هغه ویرایټیز دي چې قیس احمد ښه ثابتې په شل اوریزه کرکټ کې، ورسره خوا کې پیس ویریشن نصرت صاحب د دې چې د بول دغه سپیډ دی کوشش کوي چې دغه ویری کی وخت په وخت سره په مختلف پیس باندې بولینګ کې تر څو چې د بیټسمین جج نه کې دا هم د دې مثبته نقطه ده. نصرت صاحب د دې فلایټ بول ته هوا ورکول ار کوګر د دې د راشد په بولینګ کې غټ توپیر هم دغه دی. راشد چې د اکشن کویک دی، کویک بولینګ کوي او دا چې د بول ته هوا ورکوي، د دې سترن چې د بول ته فلایټ ورکول دی، څومره چې بولر بول ته فلایټ ورکي هغه مره زیات بریک حاصلوي. نو د دې هغه سترنت یو مثبته نقطه چې د بول ته چې د فلایټ ورکول دي. ویکټ ټیکر دی نصرت صاحب، ویکټ ټیکر بولر دی، کولای شي چې خپل لوبډل لپاره ویکټ واخلي، خوز لیږي او میچ ورته وګټي. ورسره خوا کې چې لکه د استرالیا د سی ویکټ چې بونس ولري، نو کله چې بول بریک شي او لګ وسره بونس شي، نو بیټسمن ته لوبول ډیر زیات مشکل او سخت کاری. نو دا هم د دې یو ظرفیت پکې شته چې په بونسي ویکټو باندې چې دی چون قاعده ډیر جیګم نه دی، خو د دې چې کوم ریلیز پوینټ دی، هغه کوم اکشن دی او بل د سوره فلایټ ورکې چې هغه سره لګ بونس مينو دا نور خطرناک ثابتېږي. فټ دی نصرت صاحب، ځوان لوبغاړی دی، بهترین فیلډر هم دی. چې دا اوسنی ځوانان چې موږ ګورو د ټول ماشاءالله فټ دی او ښه فیلډران دي. او من پینو کا ته کو وای چې کوم سړ دی چې کده چرته احیانا نم لوبيږي، دا چې زموږ له غټو لوبډلو سره لوبي دی هغه به ټارګټوي. نصر صاحب بعض اوقات د قیس احمد د لاین او لینچ دی، لاین چې دی د هاف سټاپ نه زیات بهر شي یا ډیر لیک سټاپ د شو لینت زیات وخت لري، دی نه شارټ لینت بال غورځي چې په دغه وخت کې بیټسمن د باندې د کټ او پول دواړه، نو کولای شي چې کټ شارټ پی وای باغې باندې سلوري پول شارټ باندې چې زیاتره وخت پګیزم په سپینرانو باندې لګيږي. دغه دوا شلوري ز نړیوالو بیچ کړي دي کوم چې د دې دغه لنت چې د بول لک شاته او شارټ اف لنت بولینګ کولو، څومره چې مخکې بولینګ دا او کې هغه به فلایټ سره چې د دې بول خبرې کیږي. یو دا د بعض اوقات چې د دې دغه بول لک پریډیکټیبل شي بولینګي سید د فلایټ د دې سترن د موول چې دي کې څه شک نشته ده. خو نن سبا کرکټ د سیده چې هر دوه درې بالا پسته وای د سیو بالو کې چې بیټسمن تا جج نه کی، نو په دې کې چې وای کوچز وسره کار وکړي چې نوی نوی شایان یا د نوی اکشنز سره ماغه ګوګلی بوله ماغه لیک بریک بول په دې سیو رقم کې چې بیټسمن یې تر سو جج نه کی. دا چې کوم بولینګ کوي نصرت صاحب، بیا د دې امغه لاین او لینت پورې مربوط خبره راځي چې بیټسمنان کولای شي ریورس ویپ او سوئچ شاټ، چې نن سبا کرکټ کې ماکس ویل ګورو، ډیوډ وارنر وګورو. نو چې دا څومره بال په ویکټ کې وساتي نصرت صاحب، هغه مره بدی ته په ګټه څومره چې دا آف سټمپ ویکټ نه چي دی، یا چې کله په ویکټ کې بریک زیات وي د لیگ سټمپ ویکټ نه دا بال بریک، نو دا بچي دی ډیر خطرناک ثابت شي. خو لا ځوان دی، کمزورتیاني او ضعیف نقاط ټول لوبغاړي لري، چې څومره په ځان کارو کې څومره ولو بيګي تجربه سره بنور وکړي ان شاء الله. ډیره زیاته مننه مراد صاحب، خوندور او هر اړخیز بحث نمو. مننه نصرت صاحب. د کرکټ درنو مینوالو، د افغان لوبډلې په 15 کسیزه سکواډ باندې خبرې دي، زموږ برنامه روان دي. دا زموږ څلورمه خبرونه ده، لدی وړاندې په ټاپ آرډر میډر او په راوندرانو خبرې کړې وي. د راوندرانو دوهم خبرونه مهم درته بشپړ کړل. بل خبرونه کې به د افغان لوبډلې په بالینګ برخه باندې بحث کوو. هلته څو نفر دي، خوندور بحث به وي. اجازه اخلو تاسو مو وساري، ټول ډېر خبرونه درته لرو.